بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونصلي على رسوله الكريم. قدم خيرية أو تعليمي موسسة قدم ده هوادوالو ده زواك منتيا يا توان مندي پلور يو گام قدم ده ارمن هوادوالو ده وقار ساتلو أو زاندرناوي هود قدم هوادوالو سر ده أساسي أو جوان بدلون كمرستو جمنتيا قدم ده فقر أو محتاجي ده لمن جولولو كوخخ قدم د مظلوم او مصیبت زپلو لاس نیوای قدم د بی وزل پر مخ مسکا د ځان بساینې په لړ کې د بی وزل سره مرسته او د الله تعالی د اړمنو بندگانو ملاتړ او خدمت د اسلام د مقدس دین له اساسي ارزښتونو څخه دي. د سالم فطرت او د اسلام د لارښوونو پر اساس هر انسان مسؤلیت لري چې د خپل توان سره سم د ټولنې بی وزل خلکو ته د مرستو لاس وغځوي. د یتیمانو سالمه روزنه، د کونډو پالنه، د مظلوم لاس نیوی او د طبیعي پیښو له متضررینو سره د مرستې ګامونه پورته کړي. په همدې اساس قدم خیریه موسسه د بېوزلو د لاسنیوي پرمختګ او پر ځان بساینې لار کې د لومړني ګامونو په برابرولو کې مرسته کوي. د هیواد دردونکي وضعیت ته په کتلو په 1400 هجري لمریز کال کې یو شمیر با احساسه هیوادوالو د قدم په نامه یوه خیریه موسسه رسمن تاسیس او ثبت کړه تر څو له خپلو هیوادوالو سره خواخوږي، مرستې او په ځان بساینه کې له دوی سره اوږه په اوږه کار وکړي. قدم د محدودو امکاناتو درلودلو سره سره د هیواد د بېوزله خلکو په خدمت کې ده او له پیله تر اوسه خپلو وطنوالو ته ارزښتناک خدمتونه وړاندې کوي. د یادونې وړ ده چې قدم موسسې له رسمي فعالیت څخه مخکې هم خپلو هیوادوالو سره خورا ډېرې مرستې ترسره کړي دي. په دې مبارک کار کې زموږ تکیه او توکل د رازق رحیم او کریم الله تعالی له هدایت او مدد څخه وروسته پر هغو وطنوالو ده چې خپل شتمني پر ځان د الله تعالی یو احسان ګڼي، نورو ته خیر رسول او د بېوزله ماشومانو د روزنې لارې برابرول غواړي. د همداسې نیکو انسانانو پر مټ قدم موسسه له اړمنو او مستحقو هیوادوالو سره مرستې کوي تر څو پر خپلو خپو ودرېږي، پر ځان بسیا او نور چاته محتاج نشي، بلکې له نورو سره په ځان بساینه کې نیک قدم واخلي. د اړمنو هیوادوالو ځان بساینه، ځواکمنتیا او د دوی وقار ساتل د قدم اساسي تګلاره ده. د قدم خیریه او تعلیمي موسسې کړنې، کوچني کاروبارونه یا د مکرو فاینانس پروژې، د یتیمانو او بېوزله ماشومانو تعلیمي او مالی کفالت، اړمنو سره نقدي او د خوراکي توکو مرستې، د پاکو او صحي اوبو څاګانې، طبیعي پیښو ته پر وخت رسیدنه، په نشئي توکو روږدو وګړو سره مرسته، حرفوي زده کړې او مهارتونه. کوچني کاروبارونه یا د مایکرو فاینانس پروژې په هیواد کې د اقتصادي ستونزو او د کار نموندنې له کبله قدم موسسې بېوزله او باهمته وګړو ته د یو تړون له مخې د مناسبو کارونو لکه ریکشا، زرنج، دکان او داسې نورو په برابرولو سره د دوی د اقتصادي ستونزو د حل په لاره کې منظم او کوټلي ګامونه اخیستي دي او دوی نه یوازې په خپله پر ځان بسیا شوي دي، بلکې له نورو سره یې هم ورته مرستې کړي دي. زما نوم حفیظ الله دی، پلار نوم یې فقید دی او کور د ودانې قدم موسسې والا پیسې راته راولېږلې، زرنج مې پرې واخیستو او کورم پرې چلوم او زیر مې پرې واخیستو څلور پیسې خدای وسره کړله او د زرنګ پیسې مې خلاصې کړلې او خدای وسره که زیم پرې جوړوم. د یتیمانو او بېوزله ماشومانو تعلیمي او مالی کفالت، یتیم او بېوزله ماشومان د شاقه او نامناسبو کارونو څخه راوستل او ښوونځیو ته لیږل او کورنیو ته یې د داسې ماشومانو د پرېښودل شوو کارونو د عاید په اندازه میاشتنۍ نقدي مرستې ورکول د قدم له اساسي فعالیتونو څخه دي. زده کړو ته هڅول او هغو ماشومانو لپاره چې د اقتصادي مشکلاتو له کبله ښوونځیو ته نشي تللی د زده کړې او سالمې روزنې زمینه برابرول د قدم بنیادي مسؤلیت ده. په دې لړ کې د الفلا دارالعلوم د 40 تنه یتیمو او بېوزله ښځینه شاګردانو مکمل کفالت له 1.5 کال څخه جریان لري. دا زده کوونکي تر 14 صنف پورې درسونه وایي او د دوی پر نصاب کې پر دینی مضامینو علاوه عصري علوم هم شامل دي. همدارنګه په مختلف ولایاتو کې 10 تنه مستحق زده کوونکي
لسخت کارونه چې هغه مکتبونه ته لیږدول شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم عائشه ده، د پلار نوم محمد داود ده، د الفلاح دار العلوم د اتمی با ټولګي زده کوونکی. قدم خیریه موسسې څخه ډېره مننه کوو، زموږ تعلیمي حالت یې په غاړه واخیست. موږ د دا غوښتنه لرو د دې خلکو نه چې په همداسې د نورو زموږ د نورو خویندو لاسنیوی وکړي او د تعلیم زمینه ورته برابره کړي. اړمنو سره نقدي او د خوراکي توکو مرستې قدم موسسې د افغانستان په مختلفو سیمو کې له بېوزلو سره د دوی د اقتصادي ستونزو د حل په موخه نقدي او د خوراکي توکو مرستې ترسره کړي دي. د پاکو او صحي اوبو څاګانې د هېواد په مختلفو سیمو کې د پاکو او صحي اوبو د نشتون له کبله قدم موسسې ژورې څاګانې ویستلي تر څو هېوادوال د څښلو صحي اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. طبیعي پېښو ته پر وخت رسېدنه، د زلزلو، سیلابونو، واورې ښویدنې او داسې نورو طبیعي پېښو له کبله زیانمن شوو خلکو سره د مرستو ترسره کولو په برخه کې قدم موسسې د وسایلو او امکاناتو په حدودو کې تل هڅه کوي چې په بیړنۍ توګه د داسې حوادثو ځایونو ته ځان ورسوي او مصیبت ځپلو لپاره مالی او نورې راټولې شوې مرستې په چټکه توګه په مستحقینو وویشي. بسم الله الرحمن الرحیم. هو سوقبال ده شده نه چه مفادت ده شکل ده شویدن به دره آن موفقانه به دره تکل کنک برده بشه کلوهای کن سلام به نشهی تو گروگ دو یا معتادین و سره مرسته د اوږده مودې جنگونو او پراخ فساد په هیواد کې فقر، بیکاری او مرزونه زیږولي دي چې په نتیجه کې ډیری هیوادوال په نشئی توګه روږدي شوي دي او خپل ځان، خپلو کورنیو او ټولنې ته د ډیرو مصیبتونو سبب شوي دي. قدم موسسه معتادینو سره د مرستې په لړ کې د دوی ستونزو ته د حل لپاره عملاً لاس په کار شوی. په دې ترڅ کې 1500 د ژمنۍ البسې بستې تیار کړې او د روږدو د درملنې په مراکزو کې مستحقینو ته وویشلې. په دې توګه نوموړي اړمن هیوادوال د ژمي د سړې هوا څخه خوندي پاتې شول. ما خوب شدیم، ما بسیار ما بسیار پدری شده بودم. شکر خدا و فامیلی برکت شما. شما خوش هستید، ما شما راضی هستیم. خدا خیرتان بده. د قدم موسسه حرفوی زده کړې او مهارتونه د ځان بساینې یا خودکفایي لوړ هدف ته د رسیدلو په لار کې د اساسي کام په توګه قدم موسسې په کابل کې د حرفوي زده کړو یو مجهز مرکز پرانست تر څو مستحق اړمن او باهمه د زده کوونکي دلته د مختلفو مهارتونو تر زده کړې وروسته وکولی شي هم د ځان او خپلې کورنۍ لپاره په عزت حلال رزق پیدا کړي او هم د ټولنې لپاره د خدمت مصدر وګرځي. دلته د کمپیوټر زده کړې، د ټلیفون یا موبایل ترمیم، د سولر تخنیک او د خیاطۍ زده کړې په جلا ډول په پوره وسایلو سنبال صنفونو کې ترسره کیږي. د دغه حرفوي مرکز د هرې څانګې د زده کړو دوره شپږ میاشتې ده او زده کوونکي د هفتې 5 ورځې او هره ورځ 4 ساعته په نظري او عملي ډول زده کړې کوي. الحمدلله په دې مرکز کې د بااحساسه، تجربه کارو او د عالي سوی لرونکو استادانو لخوا تدریس کیږي. د هرې دورې په پای کې د کره ازموینې او کامیابۍ وروسته فارغ شوو زده کوونکو ته رسمي تصدیق پاڼې او د مربوطه حرفي اړین وسایل ورکول کیږي. قدم د باعزته، باوقاره ځان بساینې او ځواکمنتیا په لور یو ګام. قدم ګامې بسوی خودکفایي و توانمندي، باعزت و باکرامت، د هوسا، آباد او پرمختللي افغانستان په هیله. والسلام.